جنگ د زهرو بوی دی خرسا د مرګ په یره ده سوله لکه ناوې د ړومبۍ شپې معطره ده او څنګه مې دنیا د دهشتګرد په نامه پیژني امن مې د زوی نوم دی د لور نوم مې سندره ده. سلامونه نیکې خیر احترامات قدرمنو زما خواته دا لوړ شخصیت د روشرو خان صاحب ناست دی غوښتل مې ځینې شعرونه واورو خو په ړومبي ځل لیدل کتللي نو ډېره مننه ګورې دي یو شعر دغه ما مخکې ویلی هم و نو ډېرو ملګرو خوښ کړی و نو ما ویره دې سره به خامخا لیدل کتل کوو او ملاویږو به ورسره موږ وګورو اصل کې روحان صاحب پته نشته چې ولې دومره وخت نه ورکوي یا مصروفیات یې ډېر د هر څه وجه چې ده خو به هر حال نن مو راګیر کړی دی شعرونه به ترې نه اورو او راځئ راسره واورئ. ډېره زیاته مننه همدارخیاله ښایسته خلک یې تاسو دا شاعران ښکلې ښکلې خبرې کوئ مونږ که څه یو دوه کسانو پېژندلي وو نو د پردې نه په شا به په خپلو لفظونو پېژندلي وو او ښه خبره دا ده چې قسم لیکلي دي دنیا ویلي دي او دنیا ته رسېدلي دي نو بس دغه د شعر سره دغه بې لالچه مینه ده چې مونږ یو څو کسانو وپېژندو تا ته په خپل کلي ته په راتګ باندې بیا هرکلی وایم خوشحاله یم چې تاسو غوندې د ملګرو قدمونه دلته پرېوځي او شاعران چې کیني شعرونه غواړي که نو اورو روحان صاحب د خپلو خواهشاتو په وجه نه احتجاج د خپلو خواهشاتو په وجه نه احتجاج روان زما په ذات کې دی دننه احتجاج د خپلو خواهشاتو په وجه نه احتجاج روان زما په ذات کې دی دننه احتجاج خوری پسې نه کړه لوپټه د ستارو خوری پسې نه کړه لوپټه د ستارو په سر مې دی د ستور انجمن احتجاج او اخر به دې معلوم کم نامعلومه قاتلان اخر به دې معلوم کم نامعلومه قاتلان اخر به من رنگ راوړي ګل بدن احتجاج اخر به معلوم کم نامعلومه قاتلان اخر به من رنگ راوړي ګل بدن احتجاج او چې ولې پښتنو ته د ژوند حق نه دی حاصل دا شعر واورم چې ولې پښتنو ته د ژوند حق نه دی حاصل په ډېرو جلوسونو په غندنه احتجاج چې ولې پښتنو ته د ژوند حق نه دی حاصل په ډېرو جلوسونو په غندنه احتجاج او بلا ضمیر پروشو مې په خوله لاسونه ایښي نو خیاله بلا ضمیر پروشو مې په خوله لاسونه ایښي خو ما دې په هر درد کړی وطن احتجاج بلا ضمیر وطن احتجاج بلا ضمیر پروشو مې په خوله لاسونه ایښي خو ما دې په هر درد کړی وطن احتجاج خپه په یو بل اوړي دوه مهین عشر خانه خپه په یو بل اوړي خپه په یو بل اوړي دوه مهین درویش روخانه شروع دی په دوه زړونو کې دننه احتجاج دوه زړونو کې دننه احتجاج خپه په یو بل اوړي دوه مهین درویش روخانه شروع دی په دوه زړونو کې دننه احتجاج د خپلو خواهشاتو په وجه نه احتجاج روان زما په ذات کې دی دننه احتجاج لاس دې ایښی دی په خوله خاموش ولاړ اخر ولې او پسه خاموش ولاړ لاس دې ایښی دی په خوله خاموش ولاړ په خوله خاموش ولاړې اخر ولې او پسه خاموش ولاړې او گفتگو به خیاله سوي نه پوهېږم گفتگو به خیاله سوي نه پوهېږم زه ګونګی یم او ته خاموش ولاړې نور شعرونه واه زه به هم ستا پرې دغه باندې لاړ شم چې ووژنې مې او چوپ یم تپوس ووژنې مې او چوپ یم تپوس هم د ځان کفر دی وجنې مې او چوپ یم تپوس هم د ځان کوپر دی دومره په ذهنونو کې لنګ شوی ایمان کوپر دی وجنې مې او چوپ یم تپوس هم د ځان کوپر دی دومره په ذهنونو کې لنګ شوی ایمان کوپر دی او دلته د خدای په کور کې هم په امن نه پرېږدي دلته پرښتې په مانځه وژنې ځان کوپر دی دلته د خدای په کور کې هم په امن نه پرېږدي دلته پرښتې په مانځه وژنې ځان کوپر دی او اوس هم پښتنې په سپینو لاسو ناوې کېږي لا اوس هم پښتنې په سپینو لاسو ناوې کېږي لا اوس هم په ټول ښار کې د نکریزو دوکان کوپر دی اوس هم پښتنې په سپینو لاسو ناوې کېږي لا اوس هم په ټول ښار کې د نکریزو دوکان کوپر دی او خدایا څو کذاب مې د جنت رهبران شوي دي خدایا څوک کذاب مې د جنت رهبران شوي دي خلک د اسلام په نوم تیرباسې روان کوپر دی خدایا څوک کذاب دروغجن
خدای څو غذاب مې د جنت رهبران شوي دي خلک د اسلام په نوم ترباسي روان کوپر دي او ډمه شاعري د درویش روخان ثبت کړې ده ډمه شاعري د درویش روخان ثبت کړې ده قتل د سندرو کېږي ژوند ته قربان کفر دی وجنې مې او چوپ یم وجنې مې او چوپ یم تپوس هم د ځان کفر دی دومره په ذهنونو کې لنګ شوی ایمان کفر دی ډېر روحان سي بس بل وجه راوړ نو خیال صاحب وړانګې دي د زول په شبستان دی وړانګې زه به بیا شعرونه ویم چې سندرغاړو نه وي دی خوښه دی ګنې سندرغاړو خو ډېر زیات وړانګې دي د زول په شبستان دی ستا د مینې په مونځ ودرېدم اذان ستا د مینې په مونځ ودرېدم اذان وړانګې دي د زول په شبستان دی ستا د مینې په مونځ ودرېدم اذان دی عقیده مې هم د عشق په مذهب ده لالا عقیده مې هم د عشق په مذهب ده ستا په ښکلو سترګو مې ایمان دی عقیده مې هم د عشق په مذهب ده ستا په ښکلو سترګو مې ایمان دی او دا شعر پکې به توجه واورئ چې اصلیت پکې د هر سړي بربنډ دی اصلیت پکې د هر سړي بربنډ دی د دنیا مثال د ډمې د میدان دی اصلیت پکې د هر سړي بربنډ دی د دنیا مثال د ډمې د میدان دی اژدهای په مزغو باندې پرته ده روخان صاحب اژدهای په مزغو باندې پرته ده جنگ د مرګ بلا غسته دی په ځان دی اژدهای په مزغو باندې پرته ده جنگ د مرګ بلا غسته دی په ځان دی د فرعون خدایي په ختمېدو ده د فرعون خدایي په ختمېدو ده یو موسی په غورځنګونو را روان د فرعون خدایي په ختمېدو ده یو موسی په غورځنګونو را روان دی خپل قامت مې ټیټوي درویش روخانه را پرېوته پې د لوړ فکر اسمان دی وړانګې د زلفو شبستان دی ستا د مینې په مونځ ودرېدم اذان دی عقیده مې هم د عشق په مذهب ده ستا په ښکلو سترګو مې ایمان نور خیال صاحب سمات ګوړه وینا ده او تا ته ډالۍ ده چونکې ستا به فرمایش ویمه چې ودرېږه روان سړکه ستړی سفر څومره دی ودرېږه روان سړکه ستړی سفر څومره دی عقل مې په سر بوج دی په ولو مې غر څومره دی ښکلو ته مې ټول عمر د مینې تبلیغ کړی دی ښکلو ته مې ټول عمر د مینې تبلیغ کړی دی نور د خدای رضا دی چې په چا یې اثر څومره دی او شعر دی پکې جیجي جار دی د تازه زخم نه څومره خوږ درد کوي جار دی د تازه زخم نه څومره خوږ درد کوي خدای زده ټوله شپه مې ګرولی پر هر څومره دی او هر خوا دې په زړونو کړې خورې د خپل ښایست څانګې هر خوا دې په زړونو کړې خورې د خپل ښایست څانګې اوس دې ورته قد رسي چې هغه نختر څومره دی هر خوا دې په زړونو کړې خورې د خپل ښایست څانګې اوس دې ورته قد رسي چې هغه نختر څومره دی او بنری صاحب بیا مې د بارودو لوګي پورته شو د غرونو نه بیا مې د بارودو لوګي پورته شو د غرونو نه شور د جنکو راغی چې سوی ګذر څومره دی بیا مې د بارودو لوګي پورته شو د غرونو نه شور د جنکو راغی چې سوی ګذر څومره دی او عزیز لالا غوږ مې د درویش روخان د زړه د رضا ته ونیو غوږ مې د درویش روخان د زړه د رضا ته ونیو دومره قدرې پوه شوم د مینې خبر څومره دی چې د مینې خبر څومره دی نو ودرېږه روان سړکه ستړی سفر څومره دی عقل مې په سر بوج دی په ولو مې غر څومره دی